نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون صدق الله العظيم سورة الزمر سلیر اجتماع پارا سلور شپیتم نمبر آیت تی مخی آیتون کی دا مشرکانو دا قیامت پر رسوائی بیان شو اس پدیرو کو کہ ہم قیامت کی دا مشرکانو رسوائی او ناکامی بیانی اللہ رب العالمین پدی آیاتن کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا پخبل عقیدے باندد استقامت حکم فرمائی یو براو دا مکی دا مشرکانو یو وفد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تراغی چی پدی علاقہ کی ٹول فساد تا جوڑ کردی اختلافات تا پیدا کردی البتہ دے اختلاف دا ختم دو دا پارا من او تاسو با یو معاہدہ بداؤ چی یورد با تزمن دا خدایانو عبادت کے او یورد با منستا دا خدای عبادت کو بس اتفاق پراش یورد با استا خدایانو تا ستا خدای تا منگ سجدے اولگو او یورد با تزمن خدایان تا سجدے اولگی اللہ پاک آیت نازل کی تھی دیتا ہوا آیا چی آیا زد غیر اللہ عبادت حکم جاہلا سجدہ اللہ نے الہو بل چاہتا سنگ لگی تا سماتا دا شرک عمل حکم کوئی او بیا دا شرک قباحت اللہ پاک نبی علیہ السلام تا بیان کر چی دا شرک دمر قبیح سیز دی ستا دمر اجت مقام او مرتبہ دا او دا دی باوجود کچلتا شرک اکو نستا اعمال ہم بربادی گی و پتاوان کی پریوزی و دنیا کی دا نبی علیہ السلام نا پاک سو پیدا نہیں لیکن دا شرک دمر گندا او پلیتی چی دا دے نقصان بتا تا پروسی او بیا دیتا دا خپل کار اعلان او اظہارو کا چی زد صرف دیو اللہ عبادت کم دا بلچا عبادت نکو نو باطل او گمراہ سرا دا غب کفر او پا گمراہ تسلیم اولو کی اتفاق نرازی لکو سیو باطل ہوئی چھتا زمان جماعت تمانزل رازو من بستا جماعت تمانزل رازو سیبو ایک رازی رازو کن رازی نو منستا جماعت تستان بلال منزلہ ندرزو ستا عقیدی تا زگمراہ ہوئے دیکھ اتفاق نرازی چیزا بتا سر منزونہ کو مرتبہ ماسا رکھی اتفاق خوب عقیدہ کی پکار تا زمان عقیدہ تسلیم کا اتفاق بخود راشی زما عقیدی مثال سمندر دے استا عقیدی مثال دے گلاس اوبو دے تو سمندر با گلاس کے نا چھے گلاس با سمندر کے چھے اتفاق چھے رازی نتا با عقیدہ باندے رازی نپا دی باندے چھے تمنگ سر عبادت کروں با تا سر عبادت او بے اللہ جل شانہو دا دی مشرک یہودیان و قباحت ذکر کی جدید اللہ جل شانہو چه سمراد اللہ پاک تعظیم اون تعظیم دید اللہ پاک انکو حالان کہ اللہ پاک دمر الوی قدرت و طاقت چه دا ازمکی اسمانونا دول اللہ پاک بران غاڑی دا قیامت کو رسو او بیا دا قیامت ابتدائی حالت بیانی گی کل چه قیامت کی اسرافیل علیہ السلام اولش پیلے وہی طول خلق بے ہوشش آنکہ اللہ پاک سوت بے ہوشین وساتل اغیب اللہ پاک دے بے ہوشین بچ کی سلویق کال پاک بے اسرافیل علیہ السلام بیاد بے مشپیلے اویو خلق بدا قبروننا را پاسی اول شپیلے بوالشی ټول خلق به مړ شي، قبرونه کې چې کوم خلق کې دا په قبرونو کې مړ شي
سوا د پیغمبرانو نه، سوا د شهیدانو نه، او سوا د فرشتو سلورو نه، او سوا د ملک الموت نه، د اسرافیل علیہ السلام په دې اوله شپېلې به ټول خلک وفات شي. او 40 کاله بعد چې دویمه ووایي نو ټول خلک به د خپلو قبرونو نه راوځي. نو فرمایي قل افغیر الله تأمرونی، تو فرمائے پیغمبر علیہ السلام آیا تاسو غیر دا اللہ پاک تاسو ما تا حکم کوئی اعبدو چیز عبادت حکم داغی ایوہ الجاہلون اے جاہلان خلقو وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَبَتَاقِي سَرَتَاتَ وَحِكَوْلِشِي وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ اوغی پیغمبرانو تم وحشو چستانو اڑاندو لئن اشرکت لیحبطن عملک کچرتا بالفرج والمحال شرکو خامخاب برباد چستا عملنا ولتکونن من الخاسرین وخامخاب تشید تاوانیانونا. نک مقام دیر غٹ کجت مقام ہم دی خدا شرک دم ربت دی چستان پہ نقصان. بل اللہ فعبد وکن من الشاکرین، بلکہ تو ایدیو اللہ پاک سے عبادت کن، بلکہ اللہ پاک عبادت کن. فعبد پس تو عبادت کوا وکن من الشاکرین او تشا دا شکر گزارو. یا بل اللہ بلکہ یو اللہ پاک امنا او عبادت کوا دیو اللہ تشد شکر گزارونا. وما قدر اللہ حق قدری، او دی قدر انکو دا اللہ پاک چے سمر حق دا اللہ پاک دا قدر دی. والارض جميعا او زمکی ٹولی اگواڑا قبضتو یوم القیامت، دا اللہ پاک پا قبضہ کی براشی پورز دا قیامت باند. والسماوات واسماننا مطویات ران غختر شیوبوی بیمینی دا اللہ پاک پا قدرت کی. سبحانو پاک دا اللہ پاک و تعالی او چت عما دا سنا یشرکون چی دی شرکان جوڑوی. ونفق فی السور قکیب والشی پشپیلے کی اول شپیلے فصعق من فی السماوات ومن فی الارض فسبحوش بشی اغا تمام مخلوقات چی پاسمانون کی دو اغا چی پزمک کی دی الا من شاء اللہ مگر چاہتا چا اللہ پاک ارادو کی دو بچ کے دو. ثم نفخ فی اخرى بیا ببکی وحلشی پدش پیلے کی دویم فیدا هم قیام ینظرون پس ناگہان دویبا ولاڑوی ینظرون او دیبا گوری چی سکی گی مخی پدوی سرا. واشرقت الارض بنور ربها اور خان بشیز مکا پنور دخل رب باندی. ووضع الكتاب کی بخودی شامل نامی وجیع بالنبیین اور آبوسترشی پیغمبران والشهداء او شهیدان وقضی بینهم بالحق او فیصلہ بکلیشی پما بین دبی کی پہ انصاف باندی. وهم لا یظلمون فدیبان بیس قسم ظلم نشی کولی. ووفیت کل نفس ما عملت او رب ورکلی چریو نفس تابددد عمل او اعلم بما یفعلون واللہ پاک فیگی پاس جدا خلق سے کارو نکوی. واخذ الحمدللہ رب العالمین.